په داسې حال کې چې نړیوال سازمانونه وایي افغانستان په نړۍ کې د لوږې په مرکز بدل شوی او دغه هیواد له څلورو دریمه برخه وګړي بشپړ خواړه نه لري، پر سخت خوارځواکۍ اخته 100,000 ماشومان درملنې ته لاسرسی نه لري، خو طالبان په غیر حکومتي مؤسسو باندې څار زیات کړی دی. د دې څار او ارزونو موخه څه ده؟ له دې کبله مؤسسات څومره او څنګه اغېزمن کیدی شي او اغېزې به یې په افغانانو څه وي؟ په دې او په نورو پوښتنو د پروګرام د میلمه سره خبرې کوم چې د شیبه د سکایپ له لارې په خپرونه کې راسره مل شوی دی، د ملګرو ملتونو پخوانی کارکوونکی نصرت رسا صاحب. پروګرام ته په خیر راغلاست او ستړي مشي. پیل به داسې وکړم، رسا صاحب، چې کوم ځانګړي عوامل د دې لامل شوي چې د غیر حکومتي مؤسسو په فعالیتونو باندې نظارت د طالبانو ډیر شي؟ سلامونه تاسو ته او ستاسو محترمو لیدونکو ته. وعلیکم السلام. اصلا په افغانستان کې د نوي چارواکو د راتګ سره سم یو مشروع نظام نشته، نو دلته هر اداره په خپل سر باندې نوي قوانین او نوي تګلارې جوړوي چې دا بیا په مختلفو سکتورونو باندې ناوړه تاثیر کوي. د صحت سکتور یا د هغو سکتورونو نه دی چې دا په مستقل ډول باید خپل فعالیت ترسره کړي تر څو د خلکو صحي مشکلاتو ته لاسرسی وکړي او په دې کې باید بېځایه مداخلې نه وي. نو لکه څنګه چې په راپور کې ذکر شوه، د امر بالمعروف نوی قانون چې دا په روغتیایي کارکوونکو او همدارنګه په هغو موسسو چې روغتیایي خدمات عرضه کوي نوي محدودیتونه عرضه وړاندې کوي یا تحمیلوي، چې د دې محدودیتونو د کبله دوی ټول فعالیتونه ټکنی کیږي. په ځانګړي ډول ښځینه کارکوونکي چې موارد مخه شمېر ډېر کم دی، هغوی به بیا ونشي کړی چې ماشومانو او میندو ته روغتیایي خدمات وړاندې کړي. نو په دې سره به د خلکو هغه روغتیایي حالت چې له مخه هم خراب دی لا زیات خراب شي. دغه اوس اندېښنه مطرح ده چې کله چې د دوی په فعالیتونو باندې نظارت ډېر کیږي، که څه هم دبلیو پی ویلي دي چې تر اوسه پورې د دوی په کار باندې مستقیماً څه اغېزې نه دي کړي، خو د دې اندېښنه شته لکه څنګه چې تاسو ویلي. اوس د دې وضعیت سره دغه سازمانونه د دبلیو پی په شمول نړیوال غیر حکومتي موسسې څنګه کولای شي چې دوی دغه زیاتېدونکي نظارت سره مقابله وکړي تر څو دغه مرستې چې بشري مرستې دي تر خلکو په وخت ورسیږي؟ زما په نظر دلته دوی څو کارونه کولای شي. د ټولو نه مهمه خبره دا ده چې افغانان په دې اړه پوهاوی ترلاسه کړي چې د دوی روغتیایي حالت وار له مخه خراب دی. افغانستان یو د هغو هیوادونو څخه نه غواړم چې په دې کې تر څلیرو شپو پورې میندې هر ورځ د وقایي وړ اسبابو له کبله مړې کیږي. د یو سلو شپږ اویا تر اندازې ماشومان هر ورځ خپل ژوند له لاسه ورکوي. یو د هغو هیوادونو دی چې تر اوسه پکې پولیو دغه ده وایرس شته دی، دا مرض پکې شته د منځم د تلې. نو خلکو ته وایي چې ستاسو دغسې یو ناوړه صحي حالت دی که چېرته چارواکي په تاسو باندې لا زیات محدودیتونه وضع کړي، په موسسو باندې او په صحي تاسیساتو باندې نظارت لا زیات وي، نو ستاسو صحت به متضرر شي. نو خلک به بیا خپل حقوق وغواړي، خلک به د حکومت چارواکو نه غواړي چې دغه محدودیتونه لرې کړي. دویمه کار چې دوی کولای شي په دوامدار شکل د صحت د سکتور سره او همدارنګه د هغو کسانو سره چې د طالبانو په حکومت کې یو څه خبره اوري پوره پوهېږي، دوی سره دوامدار تماس وساتي، دوی وهڅوي چې که چېرته دوی لا زیات محدودیتونه وضع کوي نو متضرر خلک چې دي دا عام وګړي دي. او دریم کار چې دوی کولای شي هغه دا ده چې نړیواله ټولنه، ملګري ملتونه او هغه ډونران چې دوی ته مسود فنډ ورکوي، د دوی مرسته هم ترلاسه کړي تر څو په نړیوالو رسنیو کې او په نړیوالو مجالسو کې دا مسائل ذکر شي او همدارس د اسلامي کانفرنس د ادارې نه هم دوی کولای شي مرسته وغواړي تر څو طالبان په دې باندې وادار کړي چې دوی دغه نظارتونه پیسه نظارتونه په صحیح سکتور باندې تحمیل. اوس یوه بله پوښتنه دا هم مطرکیږي چې دوی دغه څار یا ارزونه دغه نظارت په کومو برخو کې څنګه دوی ترسره کوي او دا څومره موده نیسي؟ فزن هغه سیمې بیا لکه جګړه زپلو سیمو کې بیا داسې سیمې چې لرې پراته سیمې دي، د بشري مرستو پر اغیزمنتیا د دې څار اغیزې به څه وي؟ د دې زیانمنونکي نظارت
اغیزی په هغه ځایونه کې چې په اسانۍ سره تکنیکیږي، لکه داسې ولایتونه لکه نورستان، بامیان، دا داسې ولایتونه دي چې دوی ته د هوا له لارې په چټکۍ سره د مرستې رسیدلی شي، خو په لارو کې دا په خپله وخت نیسي. متاسفانه که تاسو د افغانستان د روغتیا ارقام وګورئ، د ټول نه غټ صحي بوج چې دی یا مشکلات صحي چې دي، هغه په هغه ولایتونو کې دي چې هغه لرې پرته دي ولایتونه دي او لرې پرتې ولسوالۍ او کلي دي. نو دوی مخکې د مخکې نه ډېر آسیب پذیرې دي. دویمه مشکل بیا دا دی چې د قانون حاکمیت هم چې دی په لرو پرتې سیمو کې ډېر کم وي. هلته زورواکي او هغه کسان چې د حکومت مرکزي حکومت برنامه‌ای دا هم زیات وي، هر کس په خپل سر کار کولی شي. نو په دې لحاظ دا ډېره مهمه ده چې مرستندوی موسسې د طالبان د چارواکو سره په دوامدار شکل ارتباط وساتي، تر څو د هغو خلکو چې په محلي سیمه باندې زورواکان دي او هغوی د مرکز امر نه مني هغوی مخنیوی وکړي او بالاخره صحي موسساتو او کارکوونکو ته اجازه ورکړي چې دوی خلکو ته صحي خدمات وړاندې کړي. اوس رسا صاحب، ستاسو په نظر کومې تګلارې د ډبلیو اف پی او غیر حکومتي موسسو لخوا کارول کیږي تر څو د محلي حکومتونو او نړیوالو څارونکو لخوا راپورته شوي اندېښنو ته ځواب ورکړي؟ زه فکر کوم د دوی تګلارې چې دي هغه ډېر په دې متمرکز دي چې څنګه د محلي چارواکو سره دوی خپلې اړیکې جاري وساتي او هغه دوی چې ورته تعامل وایي معنادار تعامل ته په دوامدار شکل په دوی جاري ساتي. دوی وخت په وخت دغه مربوطه سکتورونو سره، صحت وزارت سره او نورو سره دوی اړیکې ساتي او په ضمن کې دوی د کم نړیوال ادارې چې دي د څار او د ملګرو ملتونو چې په کې مسلې نامه هم شامل ده یا اوچا اداره ده، د دوی د لارې هم دوامدار شکل باندې لابي او اډوکسي کوي. نو هغه څه چې په افغانستان کې تقریبا ناممکن دي، هغه د خلکو پوهاوی دی او خلکو ته دغه معلومات ورکول چې دوی باید خپل حقوق خپله ترلاسه کړي او خپلو حقوقو دپاره باید په دوامدار شکل چارواکو نه غوښتنه وکړي. دغه تګلاره زما په نظر یعنی تاسو فکر کوئ چې دوی دغه مؤسسې د خلکو له طریقه کولای شي چې پر طالبانو باندې فشار راوړي چې د داسې نظارت او څار نه لاس په سر شي؟ او بالکل، زما په نظر خلک ستر قوت دی او خلکو ته باید دا وویل شي چې د دوی د موسسات په فعالیتونو باندې پابندي زیاتېږي، د دوی صحت متضرره کېږي، نو هغوی باید خپل حقوق وغواړي او دغه ډېره مؤثره لار ده. بله، اوس بیا که د دې څار یا د دې محدودیتونو اوږدمهالو پایلو ته راشو، یا د بشري کار او نړیوالو د خوراکي امنیت پروګرامونو پر راتلونکي باندې د دې زیاتېدونکي نظارت اوږدمهاله پایلې ستاسو په نظر څه دي؟ اوس لا د مخه دوی د بودیجې د کمښت سره مخ دي، نړیوال د دوی سره د بودیجې په برخه کې مرسته نه کوي. وخت په وخت تاسو په خبرونو کې اوري د نړیوالو په راپورونو کې چې دوی بودیجه غواړي خو د هغه څه نه چې غواړي ډېر لږ فیصد دوی ته ورکول کیږي. که دا په دې شکل محدودیتونه وضع شي، په اوږدمهال کې پایلې به څه وي؟ بشري اړخ نه که ورته وکتل شي، د افغانستان ولس ته به پایلې څه وي؟ دا ډېر ښه سوال دی. وسوار له مخه افغانستان کې 3.1 میلیونه خلک چې د بشري مرستو ته ضرورت لري، او متاسفانه په تېر کال کې صرف 1.3 میلیونه خلکو ته دغه مرستې رسېدلې وې. په دې معنی چې اوس هم د بشري مرستو لپاره چې کومې پیسې پکار دي په کافي اندازه نشته. او یو دلیل دا ده چې کله چې نړیوال ډونران پیسې ورکوي نو هغوی ځینې شرایط لري، او شرایط دا دي چې بشري حقوق باید په نظر کې وساتل شي، د میرمنو حقوق او همدارنګه په هغه بشري مرستو او دیو کې څوک مداخله ونه کړي. نو که چیرته دلته محدودیتونه زیاتېږي، نو په اوږدمهال کې دغه تمویل چې دی دا نور هم راکمېږي. کله چې دا رقم شو نو خوارځواکي به نور هم زیاته شي، صحي مشکلات به نور هم زیات شي، د شري او د پولیو په شان ناروغیګانې به نورې هم زیات شي، د میندو مړینې به زیات شي. نو متاسفانه دغه به ډېر ناوړې پایلې ولري، هم د افغانانو دپاره او هم په بشري مرستو کې چې څوک مرستې وړاندې کوي او هغه لپاره تمویل راټولوي. نو دا ټول یو د بل سره تړلي دي. هر څومره چې دوی محدودیتونه زیاتوي، نو په هماغه اندازه به دغه بشري مرستې او د دوی لپاره هغه د ډونرانو حمایت کمیږي. بله بله، ډیره ډیره مننه کوم د ملګرو ملتونو پخوانی کارکوونکی نصرت رسا صاحب، ستاسو د وخت او ارزونې څخه کور مو ودان. مننه تاسو. په خیر وسئ.